بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دواخوت کی ایم اے آفس ٹوپئی کی موجودگی ماں دلتا دا تحصیل ناظم چی کم دے تا تحصیل چرمین محمد رحیم جدون داغو او وسرہ چی کم دے دا تحصیل چی کم 48 کورسران دی چی پدی کی فیمیل ہم دی داغائی حل برداری تقریب دے یوڑے خوندور پروگرام دے او تقریباً 2000 خلق راغلے دے پدی کی غٹ غٹ سیاسی قائدین ہم راغلے دی جمعیت علماء اسلام مرکزی سین نائب امیر مولانا پجیری حقانی صاحب ہم راغلے دے فاقش فابیوال سربراہ چی کم دے اسلام خان ہم راغلے دے ڈسٹرکٹ بار صدر دانیال خان ہم راغلے دے قومی وطن پارٹی ضلع چی کم چیئرمین نے مسعود جبار صاحب آغا ہم راغلے دے نور خکلی خکلی وکیلان میڈیا نمائندگان دا ہر پارٹی نمائندگی پکی موجود دا دا جماعت اسلامی والے پکی ہم راغلے دی یہ ڈیر خوندور پروگرام دے اور ایسی ٹوپائی جی کم نے اگر باقاعدہ تحصیل نہ چیئرمین صاحب محمد رحیم نہ حل پوچھت کا پدے موقع رحیم جدون زبردست اعلان اکڑل اگر کلیئر کٹ ہوئے کہ زما منتخب کے دل جی کم دی اگر صرف دا عوام و دا حقوق دا پارا دی اگر اعلان کو کہ زبا حس قسم نہ تنخواہ اخلم نہ بس مرات اخلم دا دین علاوہ اگر مکمل جی کم دے نو نور مرات نہ عملہ تعلقی زارو کہ جدا با اس کے سمجھن ناخلما او ہر کار با میرٹ پا مشاورت پا کہوما دا ٹی ایم اے نہ با کرپشن ختم ہوما اگر دام اعلانو کہ چی پا ٹی ایم اے کی پا بورڈنو مانے دے او مخصوص پاٹائی چی کم جنڈی ری دا با ختم کرے چی کم چی پا بارڈر رو ماندے دا ٹوپائی تحصیل پا سرحدات رو ماندے کم بورڈو نہ لگی دلی دی باقی دا چا مخصوص نمون دی اگر با ہم ختم شی دا دین علاوہ دا اگر صدر شہید چوک چکم دن اگر اعلانو کچی دا با ہم سبانا با قائدہ چکم دن پا دی با کارم کوو پا دی با دا اگر پٹوم لگی او دا با صدر شہید چوک دگئی اگر طول و نازمینو منتخب چرمینانو تعبیلو کچی زمان بلاتر شئی رازی چی دا ٹوپائی تحصیل چی کم دن آغا یو مادرن تحصیل کو او دلتا لکرپشن ختم کو او دلتا یو دا سی مثالی کارولو کو جی خلقی یاد ساتی نو پدی پروگرام کے نور سوشل رازی منتر ہو سائی. دا ٹوپائی تحصیل چرمین محمد رحیم جدون موجود ہے. رحیم صاحب دارا تنگوائی تاسو یو وعدہ کڑی ہو پہ الیکشن کی چھ زبا تنخواہ نالم زبا گاڑی نالم زبا پیٹرول نالم نن تاسو حل پوچھت کنو تاسو پاگی وعدہ ماندی قائم یہی اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم والی زائے بالکل منگ چھ پہ الیکشن پہ منصور کی کم ایران کڑو چھ نبا گاڑی اخلو نبا تنخواہ رو نبا داغی کمیشن اخلو انشاءاللہ تعالی نن ہم پاگا وعدہ مانی اڑاڑیو نور چرمینانو تم وہ چې مهرباني وکړي د سرکار یو روپۍ خرچه د مانی چې دا کومې پیسې راځي دا به د ترقیاتي کارونو په مد کې په هغه ویل سپونسر کو لګو انشاء الله تعالی. ها جی بل تاسو جی بل وعده کړی وو کوم سره چې کرپشن به بالکل نه کیږي نو د دې باره کې تاسو څه وایئ؟ انشاء الله تعالی کرپشن هم زمونږ ټولو کې په مین دغه باندې چې کرپشن د کرپشن خلاف په اعلان جهاد کوي انشاء الله تعالی. ها جی بل مین خبره دلته دا راځي چې دلته د سرکاري دفترو باندې پا سرکاری گاڑو ماندی دیو مخصوص پا سیاسی پارٹی جنڈا لگی دلی دا نو آیا تاسو بم آگا شید دورا ہوئی آب ہم ختمہ ہوئی دا سمرا گورا چی کم گیٹ وی دے اس لگا تاسی لٹو پایتا چی رادن نکی گی یا گیٹ وی دے پاگی مانی با قیدر سابقہ را تاسی نم نکلی شوی دے نازم انشاءاللہ تا منگ آگا روایت نبر کرا رو منگ با پاگی مانی صرف دا تاسیل ٹوپائی ویلکم ٹو تاسیل ٹوپائی بولی کو منگ پر نم نا بورڈ لی کو نا پا گاڑی مانی جانڈا لگو نا سرکاری بورڈ لگا تاسو پبلیسیٹی پلا نو کوئی لگا نا کم نا منگ لچا ٹول کریڈر پا تاسیل تا ہو تاسیل تا ہو بل دل تا پوزیشن ہم دے نو تاسو با دا ہاؤس سنگا چلو جی ہاؤس پا بلکل منگ دا یا کور پا حساب مانی مچارو انشاءاللہ تعالی منگ کوشش کو چی دے کہ اپوزیشن آڈو کردار پاتی نشی منگ ٹول سب ویسے کار بنے کہ خلق ہوتے نقصان ہی تاسو دا غیب بارہ کسو آئے ان شاء اللہ تعالیٰ پہ میرٹ پہ کار کی گی اور ٹول تاسل ٹوپے تب کی گی ان شاء اللہ تعالیٰ چکم پاسماندے علاقے دی دا غیب ہم ڈیر خیال ساتو دا ٹوپے با ہم خیال ساتو اور دا بوڈو نہ چکم دے چرا کم سوابیہ ترا دن لکے یا دا غازی ترا دن لکے گی پہ دے بانے بس صرف خوش آمدید تاسل ٹوپے دا بلکی گی نور عرص اور ان شاء اللہ دا بلا وعدہ کرے دا
چې په کوټه کې کوم دی په دې چوک کې صفدر چوک ان شاء الله تعالی صفدر چوک په موږ جوړو هغه به موږ بورډ لگاو او ان شاء الله دا وګړه نور صفایانه چې څنګه ټوپې کیږي داشن وکوټه کیږي زروبې کی وکیږي ایملیټ کی وکیږي بټاکړه کی وکی کلابټ کی وکیږي او داشن مینې کی وکی داشن په سالم غدون کی وکیږي ان شاء الله تعالی تاسو وګورئ یو نیو تبدیلی به تاسو وینئ ډیر سر هر چا سره به انصاف کیږي چیرمن صاحب تاسو دلته حل پوښتنه کو داسې ویل کیږي چې دا عدالتونه هم دلته روان دي لس پنځلس ورځو کې د هغې ستاسو یو ډېر کردار دی نو هغه کردار راته وایي چې څه کردار و هغې کې مونږ کوم وکیلانو ساده چې وو حاجي صاحب او مونږ هغې سره تقریبا یو سلو پنځه ملاقات وکړل یا مونږ سینیئر صاحب جسټ صاحب سره دا وکړو هغه ته مونږ اپیل کړو په پندرہ اپریل باندې ان شاء الله تعالی دلته چیف جسټس روان دی د عدالتي باقاعده د ټوپۍ د تحصیل افتتاح کوي پېښور های کورټ چیف جسټس پېښور های کورټ چیف جسټس راځي ان شاء الله تعالی پندرہ اپریل مونږ هغې خو پندرہ اپریل خو شا کې ان شاء الله تعالی دلته کې عدالتونه به سٹارټ شي ښه جی نکته نه وکړم چې د ټول غدون 107 کیسونه یو اډیشنل سیشن جج به دوه سیول ججانی ان شاء الله تعالی پتاسو ټول کیسونه په دې ټوپه تحصیل کیږي تاسو د صوبای صوابه له بل شل دي کې بهغه مشه دي صوابه چې به دا بسو ججانی ججان څو دي وا سیول ججان یو اډیشنل سیشن جج او دې کې تاسو چا چا سره میټینګ وشو دې کې مونږ ډیرو خلکو سره مونږ د ګوره د پیښور د چیف جس کی سم مشکوري دانیان د ډیسټریکټ بارم صدرې د نورو وکلام ډیر دغه مشکوري او د ټوپه چې کم دی د دې دغه د ډیسټریکټ دغه چې کم دی دا وکلا دغه مشکوري او بیا د ششنجا ډیسټریکټ دغه ډیر زیات مشکورو چې دا زمونږ ډیر پاسماندا علاقه دا ډیر غریب علاقه دا 15 اشپاک زره باندې گاډي کوي هغه به صوابه ته تل دغه لدی منګه به همکو نو موږ سګه تا زندگی تا حیات ان شاء الله تعالی په 15 وړو نزون کې بدایته دوا کو او موږ چې جسټ تو ته میرا مانی کو چې ته ټوپه ته راځي چې کمر زمانه ته افتتاح کوي نه د دې غریب خلکو چې کم دې ته بده یو پیاله چای ملما ان شاء الله تعالی ان شاء الله دا خو مولانا پجلی صاحب هم سره موجود دی دا د ټوپۍ تحصیل بانیم دی او د خوش قسمتۍ نه د ټوپۍ تحصیل خلکو لپاره دوه درې خوش قسمتۍ خبرونه دي 15 تاریخ نه عدالتونه هم دلته جی راځي درې ججان منظور شو باندې کې ستاسو ډېر کوششو دي نو څه وایې جی بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډېر مشکور یم مسلی صاحب د ټولو ملګرو د مشرانو شکریا ادا کوم تاسو ته پته ده چې د ټوپۍ تحصیل د موږ په خپل وخت کې باقاعده او دوراني صاحب دلته راغلو او هغه د دې اعلان کړو دې سره دا کوم یونیورسټۍ چې جوړ شوې ده اوس په کالجونو هغه وخت سره د هغې اعلان یې باقاعده کړو تحصیل جوړول ډېره مشکله خبره وه زمونږ په 60 تاریخ کې د پاکستان ټوپۍ له چا تحصیل نه جوړو ټوپۍ ډېر مخکې نه ایلیجیبل وه دې لپاره په هغې کې یوه بنیادي خبره بله چې کومه ده چې تاسو ته کومه همه خبره وکړم چې ټوپۍ زما حلقه نه وه ما ٹوپئی خل کو مالا اٹھا کو اکثر نورا کھڑے ما صرف ٹوپئی کی نا ہر تحصیل کی کاغذ رزڑ تحصیل لے کا لاہور تحصیل لے کا صوابئی تحصیل لے کا صوبئی تحصیل لے وہ ٹول تحصیلوں کی ورال الحمد للہ منگا کار کھڑے دے اور خلق داغے اعتراف کئی وہ منی سے جگہ وہ سامنا شہ دے پٹ پنانا دے پائے کہ وہ تحصیل ٹوپئی ہو ڈیر وقت نہ دا ٹول و خل کو جرگی براتے ٹوپئی دخل کو چرم تحصیل حالانکہ زموږ یو وړوکی غونې حکومت وو زما یو وړوکی غونې وزارت وو چې هغه ایجوکیشن منسٹری وه دغې تحصیلونو دې سره سره تعلق نه وو الحمد للہ زموږ کارکردگی داسې وه چې موږ اصل مقصد د قوم خدمت وو او د ترقی ورکول ولا کیله نو هغه بنیاد باندې موږ د ټوپۍ تحصیل جوړ کړو بیا دغې لپاره هلې ځلې زه بیا اله حکومت موږ پریښې دی چې دا یو څو فنډونو چې دا موږ مکمل طور سره ریلیز کړو یو چې کومه دا یونیورسٹی جوړه شوې ده د دې فنډ موږ ریلیز کړو دویم چې کوم ماډل سکول ما دلته جوړ کړو زه ډیر افسوس کوم په دې قوم باندې چې هغه دې تباہ کړو د دې نه مخکې حکومت هم تباہ کړو او بیا سر کې سر خو مکمل تباہ کړی دغه خپل سکولونه دي هغه د دې ثوابي د خلکو د پاره د دې بچو د پاره د تعلیم یو ډیر یو بنیادی شی مونږ جوړ کړو یو د نړۍ په بڼو کې جوړ کړو او یو ماډل په ثوابي کې جوړ کړو او هغه دې تباہی ته ځکه مخامخ کړ اول ته وساستل جوړ کړی دی جنکو د دې وجنه چې د دې په دې باندې پوه شي زموږ سکولونه بیا زه تنخواګان مونږ نشته هغه ځان له مسله دا خپل کا هغه سکولي تباہ برباد کړه تباہی دی هغه سکول مخواله کې دغه نه زموږ په انجینران وتی دي ډاکټران ته وتی دي ډېر خفه خوف او خلک نه وته هغه تباہ خو دې قوم په غیبه نه سو دغه اون کړی دا یو د افسوس یو خبره ده او دې سره سره بیا د ټوپۍ د تحصیل فند چې مونږ ریلیز کړه الګ راغله او د ثوابي د سیس
د تماکو د سس پلمبي ځل باندې مونږ دا فیصله کړو وا چې د کم کم زلینا کم کم آمدن راځي دا 5% په پاز ضلع کې لګو. نو دا ټول پیسې چې مونږ ریلیز کړي اله مونږ حکومت پریښو. نو پای کې یو روپۍ تحصیل مونږ نن الله تعالی دا غیر ثمره الحمدلله جمعیت العلماء اسلام ته ورکړه. او زمونږ محمد رحیم خان د جدوم چې دی هغه د دې تحصیل ناظم بی او سره ټول تقریبا په ټولو کلو کې زمونږ ناظمان راځي جمعیت العلماء اسلام ته خدای ډېر لوی خدای پاکه کامیابی او ترقی نصیب کړه. اوس په ججانو ان شاء الله راشي دا تحصیل به مکمل طور سره فعال شي. زه په دې باندې ستاسو مشکور یم او د ټول قوم شکریا ادا کوم او د خپلو مشرانو شکریا ادا کوم چې ما ته په هیڅ سیس کې رکاوټ نه دی کړی چې صحابۍ ته ما سره وړی دي په هیڅ سیس کې رکاوټ نه دی.